بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ګرانو کتونکو ما ته وی پریشه خان تاسو ګوره په خیر پختونخوا په هم پښتو ون باندې ګرانو کتونکو ایز یوزوال ناصر پریشه بلکې موږ پورا ټیم تاسو په خدمت کې سهار سهار وختي وختي حاضر یو حاضر سره پاره زکه تاسو چکم نه موږ اول تاسو موږ اول ساتي یونی می ګنټې ول اخر طریقې سره تیر کو تاسو زبردست طریقې سره موږ انټرټین کو د ژوند مختلفو شوبونه موږ ملمانه راغوشتي تاسو ول لایف کال هم مخلو دین الله ګرانو کتونکو تاسو مسائل باندې هم خبرې اترې کو فیس ټو فیس یعنی تاسو نه خپل نه کال هم مخلو دین الله ګرانو کتونکو زګي تاسو پاره مزدار غونډې ریسیپیز هم راړی او دین علاوه ګرانو کتونکو تاسو سره لیټیسټ اپډیټس هم شیر کو سنن ما سره درې چکم دی لیټیسټ اپډیټس دي زوم تاسو سره زړه شیر کوم زکه ګرانو کتونکو دا دوه خبرې خو د پرون والی دي خو سهار سهار وختي وختي ما ویلا ګرانو کتونکو فلسطینی عسکری تنظیم حماس کې سیاسي شوبې کې سربراه اسماعیل هنیا تهران چې یو حمله چې اغوی چکم دا وفات شوه دا ګرانو کتونکو حمله یې پکړی دا او حمله چې هغه وفات پښوه حماس چکم دا بیان مطابق وی لیکي چې دا ایرانی صدر مسعود بزغش کې تقریف مې چکم دا حلف برداری پر دو شرکت پر تهران تا راغلی وو او دغه چې دو چکم دی په دو من دی نشانه یې خو او دغه چې چکم دا دو من دی اٹاک وشو حماس دا ویل دي چې دا حمله چکم دا اسرائیل جانب نه شوه دا ګرانو کتونکو او دې خبرې مان دی دې واقعې مان دی دې غټه حادثه مان دی اوس پورې اسرائیل له طرف نه خاص تبصره مخته نه دراغله ګرانو کتونکو اسماعیل هانیا غزا کی پټی کې چې کوم رهایشی حماس سیاسی بیورو چیف سربراہ بیورو کے سربراہ تھے اور ان کا اعتماد شمار عدالت پسند رہنماؤں میں ہوتا تھا یعنی خلق کو ڈیر زیادہ پسند ہو خلق کو ڈیر زیادہ خواہ ہوا اور بس چکم انسان خلق کو ڈیر خواہ ان وقت دا سے اٹیکونوں کے خلق بیا دی دنیا نہ مجھے نہ بوزی اینی ہاو گرانو کتن کو دے حوالے سر نور ملکی سے 2006 میں فلسطینی حکومت کے وزیر اعظم بھی رہ چکے ہیں 62 سالہ اسماعیل ہانیہ کو 2017 میں خالد مشعل کی جگہ حماس کے سیاسی شعبے کا سربراہ بھی منتخب کیا گیا تھا وہ قطر میں مقیم تھے اور غزہ کا طویل عرصے سے دورہ نہیں کر سکتے تھے نگرانو کتن کو ڈیر عرصے بعد آئی تھنک سو دوست پر دورے منتلی وہ عہدے چپ حملے مان دے اٹیک پہ ہوشو اور رائٹ ناو آگا نن ممکن ہے ڈیر افسوسناک واقعہ دا پدی مان خلق ڈیر افسردہ دی اور گرانو کتن کو بس چکم کم کس مات لگی چکم ڈیر قابلی یا کم کس چکم دا اخپلو مسلمانان یو جائے کولے شی کم کس کیا آگا ایبیلیٹی جک خلق خوخی اور آگا مختر ڈیر نور ہم رات لے شی نو آگا سے خلق چکم دی زر تر زر بیا مون لاڑ ہم شی گرانو کتن کو بل تاسو فرائی و خوش خبریں ہم دا ماسر آگا دادا جے وزیر اعظم شہباز شریف چکم پیٹرولی مصنوعات چی کمی وال اعلان اکڑے یو غٹا خبر دا خوشحالی خبر دا خوب پسند دا بچور پوری کمی چور جباد کسی بیا ہوئے چی بیا زیادہ ہی گرانو کتن کو ملی کسی وزارت خزانہ نا نوٹیفیکیشن جاری شوی دا چی پیٹرول قیمت چی با 6 روپے اور 17 پیسے چکم دا قیمت کمی راغلی دا جبکہ ڈیزل سے 10 روپے 86 پیسے فی لیٹر کمی اعلان شوی دا او چکم دا خاور تیل دا یعنی خٹو وال تیل مجھے توائی و مٹی کا تیل قیمت میں 5 روپے او 32 پیسے اور چکم دا لائٹ ڈیزل قیمت دی اگا 50 روپے 72 پیسے چکم ہی راغلے دا پیٹرول چکم دی کانا کتن کو نوی قیمتونا 269 روپے 43 پیسے ہے اور ہائی سپیڈ ڈیزل چکم دا 272 روپے اور 67 پیسے دی کانا کتن کو مٹی کا تیل 170 روپے اور 39 پیسے سے دی اور لائٹ ڈیزل 160 روپے اور 53 چکم دا فی لیٹر شوی دی گرانو کتن کو دے چکم ہی اعلان شوی دا اور داڑے نا خوشحالی خبر زم چی دا اعلان ہو شے بل گرانو کتن کو تاسو پارے بل ایکسائٹنگ نیوز دا یو غٹ نیوز دا مجھے سر آگا دا چی مجھے ہمیشہ دخپل پلیٹ فارم وال تعریف کو صرف دے پا رہا نکو چی یار زدل تکار کو مزد زکا تعریف کو خپل پلیٹ فارم والا چی کلا دو خپل دو وال چکم دی ورکرز دی امپلائیز دی دو کلا اغوال حق نہ دا خوڑا لے کلا وہ سر زیادہ ہی نہ دا کڑے ہمیشہ کوشش دا کر چې خنخه پروگرام تاسو لپاره راولي خنخه ډراما تاسو لپاره جوړې کی خنخه داسې نیوز هر شی مان چې کوم د موږ په هر ډپارټمنټ باندې ډېر زیات غور او فکر کیږي او بل خبر کرانه کتن کو چې کوم د موږ ایوارډز شوز ا همیشه دو کوشش کوي دو دو رغت لیول مان دیو کی چې ات لیست هر فنکار هم اپریشیټ سی اور سره ور سره کز خبر وکما نو نور دنیا ته هم پترګی چې پاکستان چې دغه سره چینلز په دې غټه پیمانه باندې هم کار کوي گرانو کتن کو تاسو پاره غټ ما سره نیوز دا غدا دا دا پیرا هم ایوارډز کوم دا ستمبر چې بچ کوم دا هم ایوارډز کیږي گرانو کتن کو 28 چې کوم دا 2024 تا بدا ستمبر تا کیږي او د کوم دا
कम दा पर लोकेशन द इंग्लैंड ची ओवियो एरिना वेम्बले में दा चकम दा हट अवार्ड शोभा मुनक्कद कीजी। और पाकिस्तानी तफरीकी इस बड़ी तकरीब का मकसद आलमी सतह पर अपने फनकारों को पेश करना है। मस्टार्ट की वजह से दोपल फनकारों तो हट प्लेटफॉर्म कवर कई चाहे एटलीस्ट इंटरनेशनल लेवल मानदे खलक आगो ओपेजनी अगो त पजीराई मिलाओ शी ब्या अगो त इंटरनेशनल मार्केट न हम लगा कारजात मिलाओ के ये अगर नकतन को तो दे खबर सरा चुकम दी मदाह दी यानी चाहने वाल खलक दी और कतन वाल खलक दी और बल चुकम दी सनत चुकम दी अफराद जोश खरोश अगो सर पैदा शवे से मतलब डिफरेंट सारी खबर दे यो अवार्ड शो न बस सिर्फ चुकम दी मुजा सेलिब्रिटीज तो फायदा नहीं दे न ओवरऑल कजो गुरमा टोल तब फायदी एनी वन कतन को लंदन का इंतखाब चुकम दागी मकसद हम दादा चिदा पाकिस्तान से दगा से इदारे से टेलीविजन दीदा से चैनल्स दी चिकम अगर लेवल मानदे कार हम कई बलगानों को तुमको इस इवेंट का साल भर में जितनी भी कामयाबियाँ इन्होंने जो है अचीव की हैं अगो चकम दा इनकात का वन दा मतलब सो रहा हम दा पूरा काल दो कामयाबी हासिल लकड़ी दी कम कम ड्रामे चिकम दी ब्लॉक बस्टर दी चिकम दो वल टेलीफिल्म रागली दिया चिकम दो वल शोज वगैरह दी चिकम अगा कार शवैदा कम ड्रामाज राइटर दी डायरेक्टर दी प्रोडक्शन दा कम कम लेवल मान कार शवैदा अगर टोल था ज़ाहरी खबरदार अवार्ड्स बवर कही अगो ब नॉमिनेशन कीजिए नुदा यो घट खबर दो घट कार यो घट अवार्ड शो भई और दा चोर चिकम दा साल वाले दा मुरा कामयाबी हासिल करी दी अगो ब दे अवार्ड शो चे सेलिब्रेट कीजिए। बलगानों का तुमको पाकिस्तान के सकाफती वर्से को दुनिया के एक मुतहरक शहर में दिखाया जाएगा और टिकटों की फरोख्त के बारे में मजीद मालूम के लिए मदाहों को अपडेट्स पर नज़र रखने की दरख्वास्त की गई है। ला चिकम टिकट सी आगा ला दो फिलहाल नदी अपडेट्स वर्कड़ी खुआ बता सजर अपडेट्स मिलाओ शी द दे टिकट्स हासिल कवन वैसे तरीकारी द दे इवेंट की शिरकत कवन वाल से तरीकार भाई आप हर साल सब पर टीवी स्क्रीन मांदे भी ओ खई हर चरता बाहर प्रोग्राम की वो अनाउंसमेंट की वगैरह नहीं आओ दाई उठे घट लेवल वाल शो भाई सही खबर छ इंग्लैंड शहर छ भाई और दो घट लेवल मांदी नो पूरा दुनिया पे गोरी हर किस्म चिकम दा चैनल हर किस्म खालक हर किस्म सेलिब्रिटीज बवर त गोरी और ब्यावा लाजमी दो भाई चार हम नेटवर्क हम दा से चैनल दा चिप दो घट प्लेटफॉर्म इस्लामाबाद मंडी चला बरान चिकम दा शुरुआत ना दशो है तब और समझ की पला अस्सलाम वालेकुम जकी सिंह तासो पखैर पख्तूनख्वा के हर कले दरत वायम वालेकुम सलाम परिषद तासो पखैर पख्तूनख्वा के हर कले वो माशाल्लाह हमेशा आशाज बशर परिषद खिस्सा कर ननम देर जबरदस्त और देर जबस खबर कपड़े अचुली दी और दा कम कलर दे कम सितारे कम कार शवे दे अवल होता ना परिषद दा पोसो कम दा कम दे जुड़ कर दी कम ब्रांड दे दा होमत हो है। थैंक यू सो मच जकी बस दा यो ब्रांड दा उस नवे ब्रांड रा होते दे कोहिसार कम दे देवाल फर्स्ट ऑफ ऑल लगों के बाद मालूम शेयर कम देखिए मोस्टली देखिए प्याज इस्तेमाल की और प्याज ना सिर्फ साजो हेल्थ हवाले से ज्यादा मुफीद दे इवन के तासो डेली बेसिस बांधे प्याज ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल के और देखिए ना सिर्फ प्याज का कम फायदे दी फर्स्ट ऑफ चार डायबिटीज कम पेशेंट दी दागे पर डेढ़ ज्यादा मुफीद दे बल दा कम कोलेस्ट्रॉल का अच्छा लेवल डेढ़ ज्यादा हाई की दागे पारा
प्याज डेर ज़्यादा मुफीद सलाद के तासो कच्चा इस्तेमाल कोल छी और तासो कोशिश करबई डेली रूटीन में ज़्यादा प्याज इस्तेमाल और परिचय राशम अकबल रेसिपी तरफ द फर्स्ट ऑफ ऑल नान यखनी नान की कम जोड़ी की हम द फर्स्ट ऑफ ऑल मिसाली अगब इंट्रोड्यूस कम दिल पर मुला पकार दे यो किलो मुला चिकन पकार दे और हाफ टी स्पून ला खबरों कम सुन मर्च के दा पकार दे और यो उदत बाजानी गोल दा पकार दे हाफ टी स्पून ला चिकन पाउडर टेस्ट जोड़ो बार दा पकार दे हाफ टी स्पून ला क्रशली दा पकार दे यो उदत सिनेमन पकार दे मतलब दालचीनी और घट लालची मोटा लालची दा पकार दा हाफ टी स्पून ला कुरकमन दा पकार दे हस पे जायका माल का पकार दा हाफ टी स्पून ला साबत जीरा दा पकार दे दो उदत मुंगला जायफल दा पकार दे यो उदत बादियानी गुल दा पकार दे दो 200 ml मुंगला द कुकिंग ऑयल द पकार दे और स्पेशली तदी मिसाले लपारा निम से टमाटर निम किलो स्पेशल खबर आलूगान और यो पमला प्याज पकार दे और तदी ड्रेसिंग लपारा पुदीना स्पेशली खबर गम धनिया शिन मर्चा के और तेज जोड़ा बरा हाफ टी स्पून उगा हाफ टी स्पून जिंजर द पकार दे परिचय खदी फर्स्ट ऑफ ददी तरीका संग जुड़ेगी वेरी सिंपल तरीके बन जुड़ेगी अवल होगा कुकिंग ऑयल वालू बा मीडियम फ्लेम मन ऑयल गर्म को समुद्र ऑयल गर्म छी उगा सुन चोप देखी हुई बाजू वो सोते बगू संग सोते छी आने बस कमदा चिकन दे देखे लोगों दे बा लोगों ने फ्राई बगू संगा फ्राई छी आने बस मुंगा हाफ लीटर उबो वा चुबा उबो है कि उगा सुन चोप बगू देखी वा उबो यशो द चिकन हुई छी की यखनी की आने बस न टोली मिसाले द खबरों को मरसरा उबा मिसाले पके वा चंबा उबा खुटकम संग खुट की आने बस न टमाटर वाड़ा वाला बचोप गम दबूंगा बा ब्लेंडर मशीन में वालू न टोले मिसाले और टमाटर और स्पेशली खबर कम प्याज द मशीन की ब्लेंड ब कम दी कम मिक्सर ब जुड़ छी अगर बस कम यखनी जोड़ कर दा ब्यापा सब कुछ ब्यापा कुकिंग ऑयल वालू बा मीडियम फ्लेम मान ऑयल गरम कम समझ ऑयल गरम छी अगर बस टमाटर कम पेस्ट जोड़ कर दे देखी वाच बा मीडियम फ्लेम मान देवा रो रो पखो बा संग मसाला रेडी छी आप कम चिकन नम तैयार छी भई अगर बस दो अदद कम नान दी दा वाला वाला छोड़ चुरू बिकू और कुकिंग ऑयल वालू बा मीडियम फ्लेम मान ऑयल गरम कू अगर बस उगा सुन देखी वाच वो सोते बगू संग सोते छी कम स्पेशल कम नान दे दम को चूरी कड़ी बदे की वाच बा मीडियम फ्लेम दे रो रो सरब कम संग सी दल तक कम स्पेशल कम यखनी रेडी छी भई संग मिसाल तैयार छी कम को यखनी उबा सले दा आदि की मिसाल की वाच बा और 10 to 15 मिनट बा लोगों ते उखड़ को बा संग उखड़ की गी आगे पास कम को चिकन मुगा कुकिंग ऑयल की कम गा हाफ डन कर दे फ्राई कर दे दिखी वाच बा और 10 to 15 मिनट बाद देन बॉयल बरकू संग उखड़ की गी आप यखनी स्पेशल नान कम स्पेशली कुकिंग ऑयल के सकड़े दा देखे वाच हम बोल के आए बस भाई यखनी का मोबली अब बस शोरबा दा अब के वाच हम आगे बस बमुआ डिफरेंट स्टाइल की परिचय से गार्निश कोम्बा आगे बस वो डिश आउट कोम्बा थैंक यू सो मच जखी द देज के मजेदार को रेसिपी पर ग्रानो कतुन को राइट नाउ चुकमदा सानिया शवेदा पदे मदे मजीद खबर को फिलहाल प्रोग्राम के वक्त शवेदा यो वड़े शान द मेवल द मेना पसंद द बल पल नंबर सिर्फ और सिर्फ मंसरोस जी ग्रानो कुतुन को जल बेताओ सब खैर पख्तुन खा छे परीश है हर कले वही ग्रानो कुतुन को राइट नाउ मुसा स्टूडियो के मुजा द्रुन मिलमा मुजा सीनियर चकम दी जर्नलिस्ट और एनालिस्ट और दिन ग्रानो कुतुन को पहाड़ द जवान मुख्तलिफ और शोभो मंदी डर गहरी नजर साथी और चकल हम दास से सानिया व शियदा से खौफनाक वाक्य मख तराशी दर्दनाक वाक्य मख तराशी नो डेफिनेटली हमेशा तायर खान साहब ता रिक्वेस्ट को मुझे प्लीज ता स्टूडियो के राशो और पदी वाक्य मन लग मुसर खबर अतरियो को जो आवाम तो हम दी हवाले सर नूर मुला चकम दी मालूम حاصل شي کارو کتن کو رائٹ نو مسا طاہر خان سے موجودی سلامونا سنگتا سو خیر طبیعت مخدا اللہ فضل خ طاہر سے لکا چکم دا واقعہ شویدا ډیر افسوس نا کار ډیر دردناک واقعہ شویدا خو ما ته خو لګی دا پراپر پری پلانډ او دا پراپر دی باندې عزت ہوم ورک شویدا خو فرسٹ اف ال خو تاسو ته هر کلی وی دا سوال زکه ته نه پتا کونه کونه مچ پدی ز خپلم ډیر خپه شوم چې دو دور مودې پستلی دی حلف برداری هغه چکم پرال ته دو ورل او دو سره دا اوس شهید لدی دنیا چې موږ سره نشته خو دا خبره ویلې کې دن چې د دې ایران چکم سټیټمنټ ور کړی دا چې دې پسې چکم د اسرائیل لاسته آیا د کې هم سره غچتا یا د کې سم مطلب نور د شتګر تنظیمونه شامل دي ډیره مننه چې معلم بلنه راکړه ګوره یو خو د اسماعیل هنیا شهادت شو
د دین اوړاند چې موږ غرنګې د فلسطین یا د حماس مشران په نخښه شوی دی اسرائیل اکثر پاغه باندې رسمن باضابطه سنوي خو دا هر چا ته پته ده چې دا کار اسرائیل کړی دی او ځکه د اسرائیل بیان چې راغلی دی هغه دا وایي چې دوی د ایران لخوا غچ یا انتقام اخستو لپاره تیار دي معنی دا چې کار اسرائیل کوي دوی هم ګوره قطر او مصر دا دواړه د اسرائیل سره سفارتي تعلقات هم دي او هغه دواړه هم بیان ورکړي دي او بیان دا دی چې د شهادت سره د اسماعیل هنیه اسرائیل د خبرو مخه نیسي او ګوره د سیاسي څنګه مشروع سیاسی دفتر مشروع سیاسی دفتر معنا دا چې مذاکرات کم روان وو لکه داغه د په مشره کې یا د په لارښوونه یا هدایتو باندې کېدل او نو چې ته سیاسی لارې بند کې مذاکرات بند کې د دې جګړو خو یو حل په مذاکراتو روزي هر ځای کې جګړه کېږي پیزه کاله شل کاله امریکایان افغانستان کې شل کاله جګړه وکړه کې ناستل روسان رال افغانستان ته شوروویان هغه وخت کې سوویت یونین او نه نیم کاله شاوخوا جګړه شو یا جنیوا کې نو چې ته د خبرو لارم بند کې او نو بیا خو دغه کې یو بارل اسرائیل کا بیان نم ورکی اسرائیل پکې بالکل دا کار اسرائیل کړی دی او البته موقع او بیا په یو بل هواد کې بریټ کول حمله کول دغه هم د ټول لپاره یو چیلنج زکه دی چې یو تایو نړیوال پولا هغه نن تیر شوی او بل هغه ته بیا حق شته چې هغه تاته جواب وایي او همداسې جواب نو زه به ګورو ځکه چې د ایران مشر علی خامنائی آیت الله هغه هم ویلي چې موږ به بدل اخلو تیره ورځ په اقوام متحده کې چې کوم د ایران استازی دی هغه هم ویلي چې موږ به بدل اخلو او زما خیال دی د خلکو به یو توکم دا وي ځکه زموږ پر تا خو روایت دی چې غچ انتقام دا تعالی خلق تا ته حق ارچا درکړي اسلام تعالی حق درکړي د خپل دفاع نو وو ګور اساس خو اسلام کې مشتکه اسلام کې مګ اساس تا خو زه په دې خبره حیران یم چې اشاعت اور چکم دا ایران ول وزیر اعظم صاحب هم داسې شهید شوی نو دوم داسې شوی نو پراپر بار بار چې دو چکم دا خلق ټارګټ کوي او لګیا دی دو چې مقصد آیا دو دا پراپر مسلمانانو وال چکم دا حکومت ختمونه غواړي یا مسلمانان ختمونه غواړي آیا دو مین مقصد څه دی یا دو فلسطین کې داسې خزانه ورته پرتی چې دوه غف خزانه لوټاو کوونه غواړي څه کوونه غواړي زه خود دې پلانینګ سره پوهه کوم ګوره زمون دا خبره به منل پکار وي دې کې نه مو منافقت کوو نه به دروغ وایو نه به حقایق پټو بالکل د فلسطین په ځمکه باندې په ډېر ځمکه اسرائیلانو قبضه کړی دا بیت المقدس د اسرائیل په قبضه کې دی او دا د افسوس خبره ده چې اسلامي ملکونه خاموش 500 زیات خاموش کوم دی خو عملا د سیو کړي چې مړ دی او اسرائیل دومره جرأت کوي چې په اسلامي هیواد کې چې کله تر ټور نړۍ نه خلق راغلی وو د نوې صدر د لوړې مراسمو ته حل برداري ته او الته مخ خو اسرائیل په ذهن کې دا به کنه چې ماره څوک جواب نشي راکولی او اسلامي نړۍ لکه دا دوه نمونه ما واخیستل د دې وسره سفارتي تعلقات دي د ترکیه وسره سفارتي تعلقات نورم دي نو معنی دا ده چې د اسلامي نړۍ د اسلامي هیوادونو موقف هغه ډیر زیات په هر مسله کې ضعیف وي او هم دا وجه ده چې د فلسطین مسله د کلونو کلونو رئیس پرته دا هغه نه حل کیږي د کشمیر مسله دغه د اسلامي نړۍ چې څومره مسلې دي هغه زمونږ په اسلامي هیوادونو کې دومره صلاحیت نشته چې هغه مسلې حل کی او یو سخت موقف اتحاد هم پکې نشته بالکل اتحاد هم پکې نشته چې کله اسلامي ملکونه متحد وي نو ممکن نه چې هغه یو خو د پاکستان بیان ډیر زیات ضعیف راغلی دی کمزور راغلی دی او د هتا چې اسرائیل نه یاد کړي په بیان کې په اخر کې ذکر شوی دی چې د اسرائیل لکه الفاظ چې دي کنه ایڈونچرزم دا د موږ په تشویش وړ دی چې کله حمله کوله هغه کې به لفظ چې دا کار اسرائیل کړی دی نو د پاکستان موقف ډیر کمزور راغلی دی او د پاکستان خلک په دې باندې خپه دي او ګوره دا خرج وزارت ته دا باید چې دا د خلکو استازیتوب وکړي دا د خلکو په پیسو باندې دا
دا وزارتونه چلیږي بالکل د زمنګ موقف د شرم زبوهم چې مقام دی او ډیر تنقید پښې دی دا د حکومت نو حکومت اډو سشي امید نستم سوري ټو سی په دا خبره به حکومت باندې بد خبر دا چې مونږ آزاد یو لحاظ سره حقیقت کې نه یو مونږ په او دا بیان تقریبا 100 غنټه پس راغې واقع خو سهار وختي شوی او یس بالکل په دې باندې فوري د قطر بیان ما وکړه حالانګه قطر د الټر امریکا لوی اډم دا او اسرائیل سره سفارتي تعلقات هم دي بالکل د قطر بیان ز پاکستان د ډیر سختو نو له هازه خیر مونږ څه کوم مطلب دا لري چې امریکا ته ګورم چې هر بعد په الفاظو کې مننه خفه شي نو او ګوره د پاکستان د خلکو جذبات احساسات باید چې وزارتونه بیا خاص کر خارجه وزارت بهرنو چارو وزارت دا د خلکو استازي توب کی نه چې امریکا ته ګورم چې څنګه بیان ورکم چارانه خپه نشي دا تاسو نه چلیږي دا مطلب خپل خلکو دا خپل خلکو هغه جذبات احساسات دا غي سرغړونه کې بل طرف تر ونه مجبوري کور دا یو ظلم شوی دی مجروح کوي بالکل یو ظلم شوی دی او د سیاسي لارو د سیاسي خبرو لار ته بندې نو کم اس کم یو کوي بیان خو ورک کنه یو سخت بیان خو ورک کنه چې دومره ظلم شوی دی او یاد کې اسرائیل اسرائیل کړي ټول هغه دی یاد نه کوم مصر اسرائیل سره تعلقات متحده عرب امارات اسرائیل سره سفارتي تعلقات زمو خو نشته مونږ په پاسپورت کې لیکلي دي چې ټول دنیا ته پاره ته سفر کول اسرائیل ته نشي کولی نو دلته عمل نه خای کنه هم دا مسلې زمو خنو اسرائیل په دې باندې اوس پورې سم بیان مولې نه بیان غیزه کنه ور کړی چې زه نشم د سی کنه چې هغه په خو تاسو یاد دي امریکای امریکانو په پاکستان کې ډرون حمله کولې او ډېر تا روزانه بتاوه ورې دل کنه ته کوم صحافي ته په خبر ټي وی کې وي چې نن میران شاه کې هم لږ شو نه مت هغه چې ته بیان نه دی ور کړی ځکه چې ډرون حمله په پاکستان کې به د سی ای کولې امریکای چې کوم انټيليجنس ایجنسی ده کنه د کرنګ د اسرائیل دا کارونه چې د جاسوسي ادارې کوي ځکه چې دا معلومات او نگراني او سارنه کول خپل په ګراوند باندې دا چې کوم سورسز وی او ای داری پټلاتو باندې نو په داسې مسلو باندې بیا هغه چې پاتې کیږي لیکن دنیا ته خو پته ده کنه اسرائیل رسمن ځکه نه هغه چې بیا چې تیر رسمن قبول کې چې او دا کار ما کړی دی نو هغه ته یو حق ورکې چې هغه ته سبا هم هغه رنګ جواب درکې نو بس دی خاموش پخ دنیا ته خو پته چې دا کار چا کړی دی خو صحیح خبره دنیا ته خو بس دا کار چا کړی دی خو افسوس سره چې آی دن دا کار اوس روان ده آی دن مسلمانانو چې کوم دی حقوق ول تلفیکیږي آیو دین چې کوم تاسو څنګه خبرو کړ چې خیر سرجی پاکستان تاسو سټیټمنټ خبرو کړه حکومت والا پاکستان چې خپل عوام دی هغه دی وخت خپل کشمکش غریبان شکار دی چې موږ چرته لاړ شو نو یو سټیټمنټ حامد میر صاحب ور کړو آی تھنک سو کا غلط نه ما پرون قتل چې تاسو نن دا انټرنیشنل لیول باندې چور هم هغه دی ملکونه چې خپل ورته ویزی ورته آسان نه کنه پاکستان کې به ایسو کم نشي پاتا پاکستان کې به صرف د موجه فوج پاتا شي نو هغه دا سټیټمنټ راکړه آی واز لایک چې خبره خو صحیح وکړه چې چاته کرا لار اوس دی وخت مله کټول بهر تختی خپل ملک چې موږ دی وخت داسې چې مطلب کاین اف حالت جنگ هم دا او حالت جنگ نه هم دا لکه داسې چې مطلب یو افغانستان موږ سوچ کو نه وسه زر خلکو سمپتی وچه به دا حالت جنگ کی دی موږ پاکستان چې خدغه حالات چې خلک موږ نه ایکسپټ کړي او ور سره چې کوم د موږ حالت جنگ کې نه یو حالت جنگ کې یو کشمکش ته یو عجیب خوندې فرستریشن دا یو عجیب خوندې بیزاری یو زم استراب موږ شکار یو دی وخت موږ خپل سو کو نه دا موږ حکومت نه وس چګی لکو حالانکه دوی ته پکار وچه سفارتي که تاسو تعلقات ساتو وزیر خارجه ته پکار شه دی وخت هغه سره خزبرس کون سټریټمنټ رکړه مرسته کړه دی واقعي ولې بد طریقے سره چویل شه دا غلط کار شوی دا خو نه سټیل تاسو سره بل څوړ بیان راغلی دا نو دا زمون کمزوري مخې او حالانکه بیان کې خودوم نه ورشي نه دا کال والوم سوري مخ نه غلط تاسو خبر کټ کوم جی السلام علیکم یحیا په خیر پختونخوا کې هر کله درته وایم تو وعلیکم السلام او طاهر بھائی کو بھی سلام ہو وعلیکم اور پریشے ہم تو آپ کو ہمیشہ اسمارٹ اینڈ فٹ دیکھنا چاہتے ہیں جب کی آواز میں جان ہوتی ہے تو ہمیں بھی مزہ آتا ہے ماشاءاللہ تھینک یو سو مچ لیکن آج تھوڑی بہت جان ہے ویسے بالکل ہے جب تو کہہ رہے ہیں جبھی تو مجھے محسوس ہوا کہ آج جان بھی ہے اور ماشاءاللہ سیاست میں بھی آپ کی نظر اچھی ہے ماشاءاللہ تھینک یو سو مچ بس کیا کریں ہمارے ساتھ ہمارے سر بیٹھے ہوتے ہیں تھوڑا کچھ نہ کچھ ہم سیکھتے رہتے ہیں یہ بتاؤ یہ زندگی کیسے گزری کراچی کا موسم کیسا اور یہ واقعی اوپر کچھ کہنا چاہیں گے موسم بہت
अच्छा हो गया, लेकिन प्रॉब्लम परेशानी हो गया कराची के साथ, ये हो गया कराची में ना पैचेस में बारिश हो रही है, पूरे कराची में नहीं हो रही, तो ऐसा होता है कि होती है रुकती है तो फिर वापस हो जाता है। कराची का मौसम इतना चेंज हो गया है कि जैसे यूई का मौसम होता है ना कि अजीब टाइप का हो गया है, तो वो अभी तक वो लेवल नहीं आ सका, जो चेंज का लेवल नहीं आया। तो एनी वे होप फॉर द गुड, अल्लाह बेहतर करेगा। लेकिन मैं क्योंकि अभी आपने इसराइल पे जो इस्माइल हनिया की शहादत हुई है जी, वो एक कोई मामूली वाकया नहीं है, बहुत बड़ा एक वाकया जो बहुत बड़ी फिगर थी जो सपोर्ट करती थी फलस्तीनियों को, उसको आपने मार दिया। लेकिन मुझे देखिए कंसर्न ये है कि उन्होंने ईरान में घुस के उनको मारा है, और इतनी उनके पास प्रिसाइज टेक्नोलॉजी है कि वो हिट टू बी टारगेट कर रहे हैं। ये एक सोचने वाली बात है कि हम उनके काउंटर पे क्या इस काबिल हैं कि नहीं, क्योंकि मैं जो मुझे फील होता है ना, जो हमारे करते थे खासकर अरब से हैं, वो बड़े बड़े नियोन सिटी बना रहे हैं, सोने की गाड़ियों में घूम रहे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं, दे आर वेस्टिंग देयर मनी ऑन देयर लग्जरी। और मैं ताहिर भाई शायद मुझसे मुत्तफिक हो कि जब जब भी मुसलमान लग्जरी में जाते हैं ना तो वो खौफ में आ जाते हैं, वो बुजदिल बन जाते हैं, वो खत्म भी हो जाते हैं, उनको अय्याशी इतनी हो जाती है। अब मसला ये है कि देखिए ये सारी चीजें हो रही है, यकीन करें बखुदा आपके टीवी पे हर वक्त देख के जो जो हमारे फलस्तीनी भाइयों के साथ हो रहा है देख देख के तकलीफ भी होती है और बेबसी भी कैफियत होती है। मैंने एक सवाल ये पहले भी इनसे एक साहब से किया था, एक हमारे बड़े अच्छे तजिया निगार थे, उन्होंने मुझे जवाब दिया था, मैं भी आपको उसके बताऊंगा। मैंने पूछा था कि आज की दुनिया के अंदर मुसलमानों के अंदर लीडरशिप का फुरकान है, फुरकान है। अब जैसे एक तुर्की की मिसाल है तो एक ईरान की मिसाल है, उसमें भी लेकिन ये कि उसमें भी कंट्रडिक्शन है क्योंकि सारे लोग इकट्ठे उसके साथ नहीं है। तो आपको ताहिर भाई को मैं पूछना, तो आपको आइंदा दौर में कोई ऐसा लीडर नजरमानों में नजर आता है जहां जो इकट्ठे होकर एक प्लेटफॉर्म पे हम जमा हो सकें, उनकी साजिशों से बच सकें, क्योंकि हम तो खुद उनके हिस्से हालेकार बन जाते हैं ना किसी न सूरत में। अब मुझे मैं एक बात बताऊं, जो आखिरी थोड़ा टाइम के दौरान मैंने जिनसे सवाल किया था ना, वो बड़े काबिल आदमी थे, उन्होंने मुझसे कहा कि भाई मुसलमानों में कोई लीडरशिप आने वाली नहीं है, आप इमाम मेहदी का इंतजार करें। दैट मीन्स कि वी आर इन दिस सिचुएशन, एंड क्या हम लोग इसी तरह मार खाते रहेंगे या हमारे अंदर कोई निकल के आएगा या नहीं आएगा, यही मेरा सवाल है। थैंक यू सो मच। यह खुश रहो, बहुत अच्छा सवाल किया आपने, और मेरा भी जवाब यही है, जो भी लीडर हमें पैदा हुआ था उसको मार दिया जाता है, जो सामने आता है उसको मार दिया जाता है, और जो मतलब जो बोलता है अपने हक के लिए उसको बंद कर दिया जाता है, तो फिर क्या कर सकते हैं हम भी। जी ताहिर साहब, दस सवाल खूब मुहिम दे और बायद चिदा से उशी, लेकिन मुंग चदा तरो से पूरे कम बासो को नपदी के खुमुंग वार वार बांधे दावे ची इस्लामी नड़े इस्लामी दुनिया आगा विशेष शेविदा आगा तकसीम दा और नन सभा उस चीज का मुआशरा दा उस चीज का दुनिया दा दादा मफादात होता मफादात होता और बिया दा खपलो मफादात होता दलता इस्लाम दीन किबला अवल ब्याबल ब्याबेतुल मुकद्दस दाद खलको दा पर तरजीहात उसने नहीं पाते एग्जैक्टली। खास अरबी मुल्कों के और इस्लामी नड़े के पाकिस्तानों के खो जब पाकिस्तान खुला ब्याम जाए और डेमोक्रेसी दा ची कला उश दवा के उश जनाजे मुशवे आओ मुजाहरे मुशवे, लेकिन ज्यादा अरबी मुल्कों के सुख तस्वर नशिकूर चल तो दो किसान रोज दियो और सड़क माने मुजाहरों की नुगुमान न कोमा एन दान से मेरे जिदा बिल्कुल नामुमकिन दी हो इस्लामी नड़े की बल लीडर पैदा नशी इम्कान खुबी हर शी खो, लेकिन चिमंग उगुरु वो सोचता फिक्र था मफादा तो दे जंग था नुगुमान न को मचप इस्लामी नड़े की दास यो शख्सियत पैदा शी चहगा दे कुफारो आवियाद दे इसराइल और दे मुकाबिलों की या ये मखन सी जक छे इसराइल सरा मतस्त हुए जो सुमर वक्त तीरीगिन व सर व सर नूर मुल्कों सर तालुकात जोड़ी सफारती दा सफारी तालुकात ठीक दार चाहे तखपल हक तखपल पॉलिसी जोड़ी, लेकिन तवक्कु बे अदाम कवा ये ताउस तो भैया दुचिकर द फलस्तीनी हमास द इसराइल हम लोग लप तेर काल पवम अक्टूबर पावर ने हफ्ता के नो आग वक के द सऊदी अरब और द इसराइल तकरीबन सफारती तालुकात बस के तकरीबन की दून के जिक्र मुतहिद अरब इमारात लागे नमक के अगसर तालुकात जुड़ खड़ी हुई तो आगे आगे दे सरपात शो नो दा हो दम यो ख्वाहिश हुई कि पर इस्लामी नड़ा के दस शख्सियत पैदाशी चेगा यो सख्त मौका पे इस्लामी मसलों बने खस्ती है दा खबर को सही दा वैसे मां नजर चखु लीडर रिश्ता हम और जहोस नाम ने शागिस्तल है बिकॉज़ का नाम में वागा सलाम नमा सर हम सब बोला मसला जुड़े सी एनी आओ गानो कतन को प्रोग्राम के वाशा दौड़े शान द मेवल द मेने वापस चुरते बल पर मसे फो सिर्फ मुंगसरो से Thank you.
जी ग्रानो कतन को जल बेहता उससे बखैर पुतन गाचे परिश्री हर करे वही ग्रानो कतन को चरंगज हमेशा कोशिश दाखो बल्कि मां टीम पूरा टीम दा कोशिश की थी मुजा अगर पले सितारे मखतरावल जिक मुजा खैबर पख्तूनख्वा नाम रोखा न कई बल मुजा पश्तूनों से टैलेंट कमी खोनस्त आया कर जिन कही दिकाल कान दी द जवान हर शोबे ची मुजा मेहनत कहूँ अखबल यो नाम मकाम रखड़े दा ग्रानो कतन को दस زویم چې خوشلی جین کوي لکه زخپل ټیپیکل پښتو چې خبرو کا ش خوشلی ده ماشاءالله ش مزیدار خوږ اخلاق ده اکبر سره خبرو کوم ډیر زیات ټیلنټډ هم ده او صرف جان پر سوچ نه کوي زه همیشا خلق دا کوم چې صرف جان پر سوچ نه کوي او اورال نور خلق پر هم سوچ کوي لکه غنن سوا چې کوم خلق ول سوچ تا کنه چې نفسا نفسی ہے بھائی میں اپنے آپ کو بنا لوں اپنے آپ کو نہ اگا دا سوچ نه کوي دے صرف نہ جان پر سوچ کی بلکہ کوشش دا کی چې نور خلق ته هم سب پلیٹ فارم ورکی او پر هم आवाज उचत की गानों कतन को देर ज्यादा देर यंग एज के डेज कारणों के शॉर्ट होने वाल अगो इंट्रो दरकम ताजा दे वक्त दो चकम दी स्क्वाश प्लेयर दी दुनिया चे यो नाम दा यो मकाम दा पाकिस्तान नू में हर प्लेटफॉर्म मंदे रोखाना कड़े हम दा गानों कतन को देन अलग खबरों का मन दो स्पोर्ट्स मैनेजमेंट कमेटी के टोल नाम चकम यंग जयम चे कारकुन हम दा डेर एक्टिव कारकुन दा देन अलावा गानों कतन को खपल सोशल एक्टिविटीज अगो वाल दूर ज्यादा दी चे माशाल्लाह जयम चे उसे गड़े मन दा सवा دا خود ډیر زیات کار کوي او بل خبر دو خپل یو فاونډیشن دا اغوینوم دا نورینا شمس فاونډیشن هغه سپیسیفیکلی که خبرو کوم نو ایجوکیشن باندې کلایمیټ چینج باندې هیلث حوالے سره او په سپورټس باندې ډیر زیات کار کوي او هغه جنې چې کومه مطلب ټیلنټډ دی او مطلب سپورټس کې سنا سره یو انټرست لري خو پلیټ فارم ورته نه ملاو کیږي زری خبر ده موږ پاکستان چې خو یو کرکٹ باندې ډیر زیات فوکس دی خلک خو باقی چور هم سپورټس یا هاکی دی اسکواش پلیئر دی اغه مندونه دی ها یو نامونه مقام خلق جوړ کړه دا خو هغه دوه درې کسان پاته شوی دی هغه نه پس چکم نوی نوی چهره راځي نوی خلق اغه تا غسه نا خو غا مطلب سپورټ ملاو کیږي نا غسه غا سپانسر زی نا غسه غا گورنمنت طرف نه یو نه کتن سړی ته سپورټ ورکړي شهر ته پلان کی ملک لار سپلان کی خو موږ هم ملک سوري دی لیزت فقدان دا او رائټ نو غانو کتن کو ما سره دی وخت دا نورینا شمس دا راځي اغه ته هر کلی وایو او لک خبرې ورسلو کو پته دی کو چیرې تا دوره ینګ ایج کې دونه کارونه سنگل کوي نو السلام علیکم نورینا څنګه یې وعلیکم السلام بیا ته شدا بالکل ٹھیک ٹھاک تاسو څنګه ما ورې دلته تاسو بیماری یار زه بیمار هم او ستل مرې ملا درد کوي خو ما ویل چې بس نوینا روانه ده خسته جنې ده نو خلک په ډېر شوق سر ګوري او خبرې خسته خسته کوي نو زه به نورینا سره ملاو شم نو طبیعت ته خدا بالکل خیر خیر سر رالی آب دا خو زبردست خبر ده اصل چې نورینا اسلام آباد کې مرته ملاو کیږي نه کنه نو ما ته مجھے کوڈنیٹر سے بولے چھے پریشے نوینا بہت مشکل سے ملی ہے تو ہم نے بلا کیا بلا کو جلدی لے کیا نو نورینا دور ینگ ایج کے گولا لکا دور کارونا کونا دور سٹرگل کونا دور محنت کونا تا سنگ مینج کیا یار زخو حیرانا شو ماشاءاللہ تا خودی زیاد ایفرٹس کوئے اصل کې که زه سٹارټ نه شروع کوم نو زما تعلق د لوور دیر جندول د علاقې نه دی زما پلار چې هغه یو سیاستدان او تاسو چې دا ټول هر څه وایي چې خپل سوچ او بیا د بل سوچ دا زما د پلار د سایډ نو نو ما همیشه خپل پلار د پدیش اسمانې کتل او چې هغه به همیشه د بل چا سوچ مخکې کوو د بچو نه مخکې کوو بالکل او دا هو ډېر تم دغه شانتي او شو چې بل چا د پاره ولاړو عوام د پاره ولاړو نو موږ چې غټې دو نو زموږ مور هم زموږ په ذهن کې هم دا چې لو چې ته پچه دنیا یو ځای رواني نو علي خلک غټي غنه نه غټي نو زما سفر هم دا تاسو دا ویلې چې هم د دیر نه شروع شو هم زما پلار هغه کې هغه ټایم کې ژوند دیو ما به سایکل چلو ما به دا سوچ کوم چې زما په کور کې خزي ډېر شي دي خو بار بکلو کې خزي نشته بازار کې خزي نشته زبلک بهر ګرځم نه نه زما کې سایکل چلونه والا نه نه ما به سایکل بهر اسي او باسو زس نه اتکالو ما نو ما نه پلان سایکل واغستو ما ته وای چې بار بنو ها نو زما مې بار و ته ما او زما به یو ته جوسو سوچ یار دا څنګه چل نه دي خزو د آبادی ولې دونه کم ده پوٹینشل
یار د اتنه حقال ماشوم دونه بهر نشیتله چې سائیکل باندې دونه یو کیلومتر بل کیلومتر بل کیلومتر او دا تاسنګ چلله نو بیا دور سیزونه مبزف کړه چې یار دا ولې نکې دا ولې نکېږي دا ولې نکېږي دا ولې نکېږي خیر هغه د ټیټ نه پس خو ما چرته دا سوچ نه کړی چې زه واپس سپورت ترازم خو سپورت وو زما په ځون جون کې کله کرکټ کول او یو نیم دوه کال خو ما د لکان سره گیم کو خو بختار سم کټ کړه نو هر څه چین شو دا خدا دې یو کامن پریکټس هو چې زما یو ترو لور هغه با جوړ کې آل بوی سکول ته تلا لسکارا هغه به چې تمال سکول نه جوړې نو خټک شو زما لکان سکول ته لاړ شم نو دا مزه په فیملی کې دا کارو زما خور بیا هغه بس زما د بابا په دغه باندې نقش قدم تاسو ویل شي یو خور مې ناظم جوړ شو بل خور مې ایم پی جوړ شو خپل سټوډنټ پالیټکس سے شروع کو زما مور ټیکدار جوړ شو د پاکستان ولنی فیمیل کانټراکټر دا نو ما خپل کور کې هم دا هر څه کتلو چې عوام خدمت اولو بالکل مطلب غدا و چې تاسو سونه خکې هغه واپس راځي او دا شی زما کتل دي چې سونه ما خکړې دي هغه ماته واپس راغلي دي نو چې زما سونه اکټیویټیز دي چې زه ګورم چې زه یوازې ګټم نو مال څه خوند نه راکې چې موږ ایز ا ټیم ګټو نو مې مال زیات خوند راکې پر اس ډېر ښه سوچ لري ماشاءالله ډېر ینګ ایج کې ډېر میچور سوچ لري نورینا لایک موسٹلی جن کو تو ڈیر ہرڈلز پیش آؤ کیجیے ڈیر مسئلے دا سوال عام پروگراموں کے خلق کئی ڈیر زیاد بالکل مت لگی چی ماشاء اللہ تو کور کے ڈیر سپورٹ ملا شرد لائک تا سو والدہ آگا کار کئی چی سڑی کئی بھائی اللہ خز پدا کار رسا خز بوس ٹھیکیداری کئی لگا خز خور داس کار کون لگا ڈیر امپاسبل ہوندے خبر ہے مجھ پشتنو سوسائٹی چی بیا چی بیسکل تا سو لکم جوال تا نہ ڈیر مشکل ہے ماشاء اللہ سیاست کم تا سو خور دا تا سو بیا سپورٹس کیوں نہ اٹ مینس تا سو کور نہ خز سپورٹ ملا شرد نہ زما د پاره سپورټ ډېر ډېر لکه ویل دی پاره زکه زکه کوز دا سی یو خبرو کوم چې ک ټیکدار خزو ګوري یا ډاکټر ګوري یا لایر ګوري یا سیاستدان ګوري نو دا یو هغه پېښه چې دا سره اپناوي څه نه وي او چې زما په شان دی یو سپورټس پرسن ګوري نو هغه خو دا هغه کلچر اگینست رواني نو هغه زه چرته ما ته خپل ایت نو فیل شوی ډېر کلونو پورې زما د مور سره په خپل ورانه چې ما بوته چې ټیک شو ته نه منین زه سو کوم ټیک شو ما ته فیل کید ډېر زات په فیل کید لکه چې تاسو دې سه 20 کال لکه یو سرټن ایج ته ورسه یو مور دن 50 ټایمز اور مور دن لایک any time تاسو پاکستان ریپرزینٹ کې اوس سیلیبریشن نشته او پوره مل او پوره مل کړه نه فرست جنې دا په 16 17 سالو کې صحیح او آقا نه سیلیبریټ کیږي او الکان کیږي ځکه چې زماده کلینا به ډېر زیات کرکټران هم راوتی دي او هر څه کیږي واغه زماده پلار د اکیډمی نه راوتی دي او او بیا غي نه پس هغه نه چې یو بار بل بار بل بار بل بار لکه یو ان تمور سه او بیا یو زی تور سه بل زی تور سه وي چې دا خلک خاصم نه خوشاله نو هغه به رو رو زما مور ته وبات کړی لای شو چې زما لور چې سکے هغه ډیر زیات غټته هغه د هر سنه ډیر زیات غټته نو هغه زما مور ته ډیر بات کړی لای شو چې دا سکے دا ډیر زیات بدل شي ستے نو آی تھنک چې دا ما ډیر بات کی چینج کو هو زما دا چینج د پیدایش نشو شو زکه چې زما د نو مطلب د نورې نشتا نورې نه نو دا هغه ماشومان لور کې خلک چې دا نوم دی چې وای چې زما د زوی خایشي زما به یو ګیلا و چې لکه دا نوم مال ولې ټیک شو اسه ما کله و مخان دل چې دات نوم دی کنه نو اوس اوس هغه لکه زما د پر دا ډیر غټه خبره ده چې ما ته سو کالو کی د کلینا نو ما ته وای چې کورستان نوم مخبل لول لزک ورګه ستاده ستاده وای چې نو هغه وای چې نورینا نور ستاده وځي نو زما د پاره دام ډیر د فخر خبره ده چې لکه څوک زما مور ته وای چې زه غواړم چې زما لور ستا په شان ستاده لور په شان شي یا داسې شي او بیا غې نه په شي زنګ څنګه چې زما د رول راشي ګورنمنت کې یا زما فاونډیشن کې یا چې دا څوک واړه راشي چې زما ګورنمنت په دا کار نه کې ته لاړ شي منیسټر ته وای دا کار وشي
زه حکم زه اوکے صحیح شو او شو عمر نوری نه وکو تاسو نو وخته ایگزیکٹلی اوله خلک به تاسو نو منی کنه اوله خلک به تاسو خلاف خبرې کی چر فلان کی لور خدا سی لګیا فلان کی لور خو سړو سر غرزی را غرزی فلان کی لور خو سړیا دا لکه دې سر بچو کو ادا کی دې ته بس بچو دا خپل سړیا دا لکه اول به دا خبرې در پسې کی بیا بچ تاسو په مقام ورش دا خو می تر لدا اسی به سم تر لدا اچھا تر لې خو مجه دا سی ورک چي بس دا خو می وانډه ودا خو متر لدا نو بیا و ځان تر سره غډی را غډی او دا خبره ما د خپل پښتنو ول ډیری بدل کی اول به دور لانتان دور بدتمیزی پیرنټس په دور ورغلاو کې لکه ما سره دا شوی دی ټول ځکه چې بیسیک کلیم فرام لکی مروت ما ته او دا خو ټی وی چې ناس دی خو راتو رات داسې مخ لاړه نو چور ته پته و چې ما چور مهنت وکړې بالکل ما کم کم جا خوب خپل ځای کړه دا کم کم جا ما مهنت نه کړې نو خلکو دا افورتس نشه کړه جنې دا بیا خسته دا نو بس کار وکړه نو سم لکه تاسو شاته خلکو ته ثانک یو ایم زکه چې تاسو په ثرو باندې موږ د خلکو سره خبرې وکړو نو کنیکشن واپس راشي زکه چې د کور نه زیات چاته سپته لګي اوس چې ما د سونه محبت او عزت هر څه د دیر نه ملاويږي د جندول نه ملاويږي زه ډیر زیات خوشاله کوم لکه خلک ماته وي امي ماته وي چې ستا انټرویو چاو که ته ماته کال وکړې چې مبارک شه دا سه شو دا سه شو یا ماته میسجز راشي اکثر زما خور سیکریټری چاته ریسپانس نه ورکوي نو ماته یو ځل میسج راشي چې فلانه فلانه پول کې دا مسله ده پلیز دا وکړئ نو زه ته مې پلیز دا خپل کارونه سم کوي مطلب اټس لکه دا یو ډېر زه وایم چې ډېر خوږ شانتي یو دغه د سپورټ ته کنه هغه ته اول رول ماډلز نو چې دا څه کې دي شي لکه اکثر به خلکو دا سوچ کوو چې دا به د کور نه بهاري دي باغه حالات نه کتلی دي به د مور سره هغه حالات نه کتلی دا به د بابا څنګه انګریزي وای دا به صرف دغه کوي اردو به وای دی به کله به نه کتلی مطلب هغه سي به نه اوسري ایسپو ته نه پتا اوس هم تاسو کوارډینیټر سره ما خبرې کولې نه غي ماته یی چې تاسو پښتو ډیره صفاده ما زه دا کلی مور مې پښتو وي مور سره زه پنجابی یا بل څه خونده مې مکنه ما مې کوم دا ولا کدا به څه مطلب اوس ما سره د سیمل منی راځم کنه یاره پښتو وږي پر ځای نه وای نی وای وای اکچولی مې پښتو ثوڑی سی مجھے صحیح سے سمجھ لینا کہ بھلے یار چې بیتا ائیڈنٹیٹی تا پہچان خپل جینا خپل علاقې نه نه مال لیکلم راضی مال ویلم راضی مال ریډ کولم راضی زما نیکا اکثر زما سره کین زما د امی ماما د هغه مان اکثر هغه نه یر شي چې کم گیم کوم اکثر ما ته ایسا کرکټ څنګه روان دي زه ته پاچا دا سکواش کوم نو مطلب څه یو خبر دا سوري ټو کټ لکه دا کرکټ موږ په لړ ډیر زیات تک نه چې په کرکټ پیجی دا سکواش دا نو چې سره گیم زدا سے غریبان نګلیکټډ چې پته هم نه کوي نو واقعي نوري نه مایند کې ولې چې بس سکواش کو ما به مخ کې کرکټ کو خو سکواش تاسو ویل شي یو هات ستن یو شیزو دا ما خور زه دې ته انټروډوس کړم بل دا موږ فاینانشلی دونه خنو بابا ډیت نه پس نو ما یو بس یو اکټیویټی شروع کوله خو هغه بیا امی سره مې دوه پیسې نه مې ماته یا سبق وایا یا دا شیزونه کوا یو خو په خور ته یو زه پیسې درلګه او به پس تاسو پکې دا کارو دم کوي نو زما خور ماته وی چې خزر ټیک شو سویمینګ ته ولاړ شو چې پته ولګي سویمینګ سره ډیر زیات ګران نو هغه خوا ته یو سنټر و هغه هاشم خان سکواش هغه فریو نو به ما هغه وی چې تاسو به سو پیرنس راولې نو زما یې څو پلار پکره یو خو نشم راوسته نو مې به یو فرند کال وکړ چې پلیز تخپل بابا ته وای چې ماته لکه دا کال وکیا نو دا شانت بیا مطلب ما انټرویو شو بیا رو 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 مطلب چې کوم ځای فیس نو بس نوري نال تا ور غلا او اوس زما کوشش دا او چې زما په شانت بډې شي واړی چې هغه سره بد پلار سپورټ نه روډ سپورټ نه نو مخکې به یو سپیسیفیک انټری کې دا اوسم کیږي باغ زیږي ځکه چې هغه ځای د ایئر فورس والے ته خو ثرو مای افورتس او یو سو نور کوچیز او دا موږ د ګورنمنت په ساته باندې څنګه چې زه د کمیټې کې نه ما ما صرف دا نه چې زه صرف کې نه ما لکه سونه چې سو کوم حکومت کې د چا حکومتي افیسر سی چې سو مخلص یې کار کول والے نو په 2018 کې چې زه په دې کمیټې کې کې نه استم نو ما وته اول نه دا خبر او کړ چې موږ به داسې کوشش کوو جوړو چې پاره کې به دا چوکیدار بچي هم راځي هغه نه موږ ته پوښتنه کوي ځکه چې سونه ټیکس پیسې چې دی هغه ورکې او زه مورکو بالکل نو ماشاءالله اوس چې زموږ سره خیبر پښتونخوا ولا چې کوم سکواش کورس دي په هغه کې اټلیست هر ورځ یا په هفته
هفته کې چې څونو موږ شمارو کو هر ورځ موږ 150 ماشومان راځي ټریننګ کوي او اغه نه مطلب دا ایشین جونیئر والم روزي ورلد جونیئر کیم روزي او ډیر زبردست او دا کنسیډر کیږي چې ایشیا کې د ټول نه بیسټ ټریننګ سنټر دی جونیئر سنټر ایران والو چې موږ راځو دلته تاسو ټریننګ کوو نو دا لکه یو کمباین افورت خو یو فرست سټپ چا غوښتو دی تاسو راوستلته زه دا وایم چې مطلب ما غوږو کو ټول وی چې دا موږ غوښتو سوچ کول او بیا خپل سوچ الته امپلیمنٹ کو نو یو غړ بالکل کار دا غړ خبره د کچې دا سرکاري ادارو چې خبرې کوم غټه خبرې بالکل نورینا ته بزرا شم اچھا نورینا یو پرسن خبره بدر نو کوم مطلب دا تاسو لایف او دا سټرګل خو به چلیږي مو سې جوړ هم ما ته د سپورټس سپورټس والے پلیئرز راځي یا چې کوم د اتلیټس راځي نو هغه ډېر غریبانه رف اینڈ ټف نو ما په شانت لا سونه هم ډېر رف اینڈ ټف یو مطلب غریبانه جان خیال نه کیدا رنگ سوزي دلې نو اکثر مو سې خو غریبانه وي سن بند شوه دا بل لکه غریبانه ډېر متاثرې میرے بال گر گئے میں نے یہ کھویا میں نے نورینا وختان هم ټکتی ماشاءالله نورینا رنگ هم خدا نورینا جنکو په شانت نه ځکه هم خدا صحت هم ټیک ټاک تا لکه دا نورینا د سپورټس کې څه نه تر شو دی ورنه کړه او کتا سوزا ما 15 کالا زه به تاسو ډیټیل کې درنه غستان غواړم کا بریک والا نوډو کې شانت او بالکل تاسو ته تن کو دې حسن حواله سره به هم سوال ځواب ته پته کو کو ملالا وخت شه دې وړې شانت مې ول د مې نه پرځم چې بل پلم صرف او صرف موږ سره اوسه جی گانو کتن کو زلی بیت آستا پر خیر پختن خواہ چھے پریش رہے ہر کلے وائی گانو کتن کو رائٹ ناو ماز سرہ سٹوڈیو کے دیرہ قابلہ دیرہ زم چھے ملٹی ٹالنٹیڈ او دس جنے چکم زم چھے خپلے علاقے چھے خپلے فیملی چھے خپل پاکستان چھے یو نام یو مقام رکڑے دا رائٹ ناو ماز سرہ دا نورینا شمس سوال میں تے پتہ کرد چھے یار موس دی جنے کے غریبان دسی چھے یا کوئی رنگ خراب شوی یا وختان خراب شوی یا بالکل صحت خپل برباد کرے وائی چھے یار بس سو گو یار ڈیر ٹف تھا ڈیر ٹف تھا نو ایکسرسائز امی دامی اور پریکٹس زمیا بیا فیملی او سیزونا نو نورینا ماشاءاللہ ہر طرح ماتا پرفیکٹ اخکاری سو د دی راز صدا صدا سے نائٹ کریمز خونا لگے وے نورینا چ سب بیوٹی کریمز لگے وے سکھو یو خو یو خو زما د مور او د فلار جینز تھینکس ٹھیک شو اگے د قدرتی خیر شکر گزار چ می بھی خدای پاک ته پتا و چې دا هر سو بډې زیات ګران دی د پارا جندا بز دا صدا انسر دی ما ول کاپی کړی دا ښا دا مدخل کوئی یار تم نے تنه ڈاگز رکھے ہوئے اتنا پھر بھی تم سکرین پہ اتنی پیاری کیوں ہوتی ہے یار اللہ کو پتہ تھا کہ اس نے جانوروں کی ہیلپ کرنی ہے تو اس کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کی شکل تھوڑی سی اچھی بنائی دیتے ہیں ہاں بالکل کس کے ایفرٹس نہیں کرنے پڑے نہ ایفرٹس نہ کرنا پڑے بل دا خبر ہے تر اس پورے زمان مور زمان دا کریئر اس سپورٹ نشتے فائننشل اس سپورٹ ڈونٹ ٹیل می امی کلا پیسے نظر کر سے بچے دل تروان ہے لگا اگیز ر ڈیر کی گیا اکثر ہوئی وی جس غوڑم چے تکلم چانہ پیسے ہونا غوڑے اغه وی چې زما سره کې چې زتاله دا ټول ټیکټونه درکم زه ته دا زما خپل کریئر دې زی جوړوم زه پتی خوشاله يم بل دا خبر زما پلار چې کړه ژوندې اون زه نه کالو ما یا زه ته وو کالو ما آی ډونټ ریمبر ز اسلام آباد ته واز راغلم سپیچ کمپټیشن ته پاره دات واز دا ټایم زما پلار زه یو واز را لګلو نه کاله ما شوم یا وو کاله ما شوم ما ته عزت زکه چې ما خپل پلار ټول عمر په تقریرونو لیدل او نو مام تقریر کوو یو واز غاړي کې مطلب خپل واز هغه سکول والا راتل پرنسپل را سره او ټیک شو هغه خو بیا م یوازې ټیک شو هغه نه علاوه ما ټول عمر په سکولرشپ څخه کولای دي په خپل قابلیت باندې مې سبق کولای دي ما چرته په مور باندې بوج نه راوسته دي یو ټایم پورې زما مور چې سونه کولای شو هاستل فیس ور کولای شو موږ بدره خويندې یو ځای په هاستل کې اوسېدو په یو روم کې 15 کاله هغه خپل مهنت کو خپل پالیټکس سے شروع کو خپل ایم بی بی اس کو خپل ډاکټر شو بیا هغه نه پس ما او سم چې زه دونا خفیل کوم چې زه خپل کور انډیپندنتلی چلوم په خور کې چې زه چرته اوسېږم ما او دا ټول هر څه زما خپل افورتس نه تاسو چې کله د جنکو خبره وکړې نو زما هغه ته داسې سلوټ ته چې زما په خواله داسې جنکې راځي چې دا هغه په خپل سپورټس په تنخواګانو باندې دا هغه کورونه چلیږي او هغه خپل مور او پلار ساتي نو زما وختو هر څه پرې دي زه خوایم چې دا هغه همت مالک لراشي دام ډېر غټه خبره ده چې زه په خپل مور وساتم
او زما دا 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 هر څه زما خوختي ټیک شو خدا د دې استعمال بس کوشکوټ کې نشته د دې وختو اس فائدہ نشته د دې شکل اس فائدہ نشته کزر ټرافی ونه غټم ها دا خبر یا زه په افس کې یو کارو نکم یا زه چاله आवाज اوچت نکم ماشاءاللہ نو دا ماشاءاللہ وختان دې ډېر زبردست غنه غنه بال هم به زرا دا بس تاسو ته دا جی دا جی نور ایس نشته نه کیر خو پکاري کنه او کیر خو پکاري بل دا خبر چې زبردست ویم چې څو تاسو نیگیټیویټی نه او نیگیټیو خلکو نه لری اوسې چې تاسو جون ډېر خي یار بس تاسو صحت ډېر خي او چې تاسو خو خي تاسو په جون کې کوي اوس تاسو ته ما وی چې لاست ایئر کلایمټ چینج باندې ما کارو کو یا دا سپورټس والا کار کوم ما ډېر په جون کې نور هر څه کولای شو خو آی چوز دس زکه چې تشیز مال خوند راکی ما ته سکون ملاوی گی جز چالا یو س س اوکم نو ز سوچ کو مچ فار ایگزامپل چ ک ما چالا یو گوٹو بم ور کڑے ہم ہم سکون ما ته ملاو شی تما لگا ٹک پر دچ اس پہ بخوب چ دیش درجی بیا او ډیر زیات دیر سے بس یار نن میدا کار کڑے دا نن میدا کار نام کڑے دیر پر سکون ما نه مال خوب اچھا دا کار زم کو چ نن خو ما دا کارم کڑے دا نن میدا کڑے دا دیسی خدای په دیو بخشی کی دیسی مطلب ما دا فیل خدای ته خو لگی دا زم سوچ کو دا کا هر انسان سوچ کی نو آئی ڈونٹ تھنک سوچ مجھا سوسائٹی چ یا مجھا معاشرے چ دا سے خلک چ یو بل ته نقصان ور کی یو بل ته یو نو تکلیف ور گئی حالانکہ دیر دا سے جن کئی ما کتے دی لک نو نه تاسو کوم چرګه پوزیټیو سوچ تک نه ډیر کم ما کتل دا جن کئی ما کتل دی موستی ما نه بس نو ملګری خپم شي ډیر زیات یو نو تنگ سوچ او تاسو هاسل لایف تر کړه دا ما هم تر کړه بیکاز قائد اعظم نه ما ماستر سو کړ نو آی واز لک الکان بیا هم ډیر خو یار خپل روم کې 50 الکان ته ځای ور کړه چیاری تو ہمارے گاؤں کا ہے تے گراں کا ہے اے تے سندھیاں نو دنیا سندھیاں ڈکڑی ہو بلوچستان والے بلوچستان ان گڈکڑی ہو مجھے پشتنو پشتن اج نے کہ نا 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 میرے بیڈ کے ساتھ تم ٹچ کیوں ہوئی میرا ٹوتھ پیسٹ وہاں سے ہلاوا کیوں تھا لائک دور تنگ سوچ اور دور نہیں نہیں میں نے تو نہیں رکھنا کسی کو اٹیچمنٹ پہ لائک آئی واز لائک میں تو سکا ہوئی دور خما کا وقع نا خیر دا انسان دا بلے غریب تم چانس ور کا باہر گرزی اسٹور روم کے پرتا دا یا باہر نہ سدا بیکاز ڈیر دس جن کی غریبان نے برات لے چے فیملی سپورٹ وہ ورتا نہ ہو پیسے وہ ورسا نہ ہوئی نو دو وہ روم کے زیان ور کا نہ نہ میں پرائیویسی ڈسٹرب ہوتی دا اس سم سپورٹس کی بیٹا اشتا کلچر منگا ڈیر ڈیفرنٹ کو لائک دس از ون اف مائی جابز منگا اکثر سے یہ ورک شاپ کو چے وڑو کی دا ٹیم ورک منگا راو چې لکه دا انډیویژل سپورټ هم تاسو کوي تاسو به یو بل سره لکه فار ایگزامپل زه اوس چا سره چې څوک ماته زه به هیلپ وته نه یم خدای د طرف نه زه یو وسیله یم زه کلم دا نه یم چې زه هیلپ کوم خدای د طرف نه یو وسیله یم ماته یو ډونر راشي چې ما سره دونه پیسې دي زه وته یم ما سره یو سټوډنټ دی یا ما سره یو اتلیت دی تاسو هغې ته پیسې دغه کولی شي زه اکثره وته یم تاسو سره په خپله کنیکټ شي او نه وایي تاسو ستا طرف نه ټیک شو زه وته یم ښه نو دغه شان ما سره سټوډنټ اتلیت سي تاسو سره قائد اعظم والا زما یو سکواش پلیئر ده د هغې ټول سبق دغه شانتې مونږ سپانسر کړی دی چې ته گیم هم کوه او ته خپل سبق هم وایه نو هغه کې دا دی چې هغه مونږ یو یو چین کریئیټ کړی دی نو هغه چین هم څنګه کریئیټ کړی چې نن ما ستا سره وکړو ته به سبا بل چا سره کړې ٹھیک شو نو هغه یو پازیټیویټی چې تاسو شروع کړئ چې اوس لکه فار ایگزامپل څوک بد وایي که نه زه وته بد مه وایه لکه نو اوس چې تاسو د پیښور سټیډیم ته ور ننوځئ بایک یو ډېر ښایسته خبره دا ده چې اتلیټکس والا به وایي چې خاص زه ټیک شو ته زما سره ټریننګ کول غواړې راشه که سکواش والا وایي چې ته زما سره یو ټریننګ کول غواړې راشه پیسو معامله پکې نشته ها پیسو معاملہ پکې نشي سو ګرانډینګ کې ابوي چې خاص زړه ته ټیکنیک خیم کوي څه چل دی یو سو زل زما سره دا کار شوی دی چې لاست ایئر زما سره فاینانشل پرابلمز لک شانتي زیات شي او زما لکه انفلیشن د وجه زما چې کم زوبته سټوډنټان نه چې زما جونیئر کم الکانو ای به ته ما ته به باجی زو موټر سایکل راولم کنه ته سار ٹریننگ لراځه ها تر سار ٹریننگ لراځه ته ته ونه ټینشن اخلي ٹھیک شو یا ما کوچ ته وای چې سر دې میاش والا فیس نه شم ورکړم تا چا فیس وغوښتله
پولیٹیکل پارٹی سیلیبریٹ شوی دی ہمیشہ ڈیوائڈ راغلی دی چې کله ارشد ندیم والا میڈل راشی نو پورا ٹویٹر داسې اوچت شي یا کله طلحہ طالب والا راشی یا کله مطلب چې سم حمزہ خان چې اوس ریسنٹلی کړی وو ٹھیک شو هغه هم زموږ د اکیڈمی موږ لپاره خو اختر موږ یو بل ته مبارکي ورکول موږ پوهېدو چې موږ څه وایو ځکه چې زموږ مخې ته دا ماشوم غټ شو ٹریننګ وکړو زموږ سره زموږ لپاره خو موږ دونه خوشاله یو لکه اختر دی یو بل ته میسجز کول کامیابی خوشحالی خندوری نا یو بل تاسو خبره کوله بریک فزم چې ګانو کتن کو سره غم لازمی شیر کما تاسو ویلی چې ډیر چې تاسو سو یو کار کړو دا کورونا می جوړ کړو دا ډیر امپورټنت دا بیکاز بریک ٹائم شو در زم چې زر زر مات نو نه دا وای چې دا دور غټ کارم دې کړه دا حنا کی کاری خو مات دسه چې دا بس صرف بس فیشن کې او کور کې بناستی او کافی بس کی برگر بچی وای او دې ډیر سخت کارونم کړی نه نه ز برگر بچی بالکل نه ما ز دا میک اپ وغیرہ چې دا صرف شوز ته پاره زمال میک اپ اصل کے لاسٹ ایئر زما یو روڈ دے اسمار حسین او کامران اون بائک کا اصل کے سائیکل چلے پورا دنیا کے منگا دریوان رالو منگا یو چیریٹی ایگزیبیشن کو منگا پیسے ریس کھڑے او اما کا فلڈ وکٹمز دپار چے کم 2021 کے 2022 کے ڈیزا افیکٹ ہو نو اگے دپار منگا پیسے چ ریس کھڑے نو منگا بیا پ ڈی آئی خان کے ایٹ لیسٹ 30 کورونا او دا اغي دا پاره زموږ کنټری ریډی نه دا ډیزاسټر مینجمنت اتھارټیز دی اغا ډپارټمنټ چې دی اغا دا اویرنس نه کریټ کوي چې یاره په دې د اوبو په لار باندې هوټلې ما جوړوي ټیک شو دل ته کورونه ما جوړوي صحیح شو بیا زموږ چې فورن پالیسیز دی پاره کې دانشته چې یاره تاسو فرست ورلد کنټری چې دا تاسو د پروټیکشن د وجې تاسو د فیشن د وجې تاسو د ډیر هر څه د وجې زموږ دا تھرد ورلد کنټریز چې دی یا ڈیولپنگ کنٹریز چې دا سونه افیکټ کیږي بالکل زموږه فیوچر چې دی هغه ډیر زیات لکه په خطرې کې دی چې سو پورې خبرې به نه کیږي نو دا فیشن دا هر څه وبات کې راشي ژوند دی او دا بالکل صحیح خبره کړه اوس ویلې کیږي چې هر او بو کمی برازي او بو قلت برازي دا کلائمیټ چینج للا ستا سوچتا ویدر سیزن هم موږ ګورو چې دا ګرمي چې قسم دا اوس پوره دنیا چې سیستم روان ده خو بیا هم موږ لګي هغه سي هغه کارونه موږ دا اویرنس بالي راځي چې زموږه پبلک سبق ہوئی زمونگا سبق نشتے ایڈوکیشن نشتے وہی نہ زوائم کنے خپل پر فاؤنڈیشن تھرو من سیشن زکا سا ورکشاپ زکا زیادہ پر زیادہ کلو چے لڑا سا زمان امی خوئی چے زمان امی اکثر ہوئی چے زمان کوس کے دے ماں بادا پورا دنیا لہ ہر سا ورک کڑے ہوئے زمان وس ہوئے ماں بادا پورا پاکستان ایڈوکیٹ کڑے ہوئے خوزستا ہوگا یار زم دا سیم کز وزیر اعظم اور زم دا حکم زم دا حکم خیر نہیں ہو گڑو کتن کو نوینا سر امید لرم چ مجھے ملاقات تو ساتھ ہم شلگی دلئی اور زم چ نوینا گون خلق نور
هم پکار دی چې ات لیست کم اس کم د خلکو باره سره دا موږ خپل ویدر کلائمیټ هر شی باره سوچ کو چر دا چر روان دی او ستین خیر دی وخت کو چکم دا مہنگائی دا پدې من سوچ کول پکار دی او ثانک یو سو مچ نورینا راتک پاره خوشاله اوسې همدغه سره جذبي سرکار کوا موږ دا واغان تاسو چې موږ هیلپ ضروري موږ لازمی ا دوا غاړو کتن کو اخر مړه شند مې چرته بل بل م صرف صرف موږ سره اوسې کتن کو زلبیتا سو بخیر پختون کو چھ پریش ہر کلی وے گران کتن کو امید لرم چھ نوری ناول سیگمنٹ متا سو خین انجوائے کڑے نو دی وقت ما سر مجھ بل درن ملما دیر کا بل ملما زم چھ کلا کلا افغانستان راشی پاکستان تو نو ڈیفینیٹلی مجھ خپل شو کے انوائٹ کو زکہ چھ قابل حمدا خوش اخلاق حمدا اور دیر ڈاؤن ٹو ارتھ انسان گران کتن کو لاس ٹائم چھ کم دو شعر و شاعری کڑے وا اگا تا سو دیر خوش ہے بیکاز ما تا ڈیفرنٹ سیزن ڈیفرنٹ اگا کلپس ما تا خلق شعر کڑی ہو چھ یار پری نورمل گریم کران سړی مې طبيعت ښه ده خوشاله اوسې ډېر مننه ډېر شکریا مو ادا کوم چې زما مو دومره تعریف کو دا ستاسو لېواله ده کورمو ادان تم ستړی ما شه ځکه چې افغانستان نه تر غلې نو سفر بتا کړې ته مطلب موږ په لمل مې نو ظاهري خبر دی وخت موږ هم مل مې نو موږ په ډېر د قدر او د فخر خبر ده چې ازل بیا راغله ده خو ازل صحیح تمایم مطلب س سګمنټ موږ پروګرام ول د سی جی وایرل شي کوسه زک منډا سی چې بالکل اور پشانته پھیلا اوسی لکه آگ کی طرح نو تاول چې کم سیگمنٹ ته لاو کنه زه په خپل هم سرپرایز وم ستا سے کمالو ستا سے هوستنګ خو ما هوستنګ هو کتا شیر نو زبردست ډیر نو دا شیر نو ویلیو او دا سے شیر نو ویلی چې ایون کې ماتا بهر مخ نو ماتر بورم سټ کې وای وا بچا وای دا سره پورته دا ماډرن دنیا دا دا ته وای چې ازل ژوند ختیریږي صحیح روان د کار نه مارو زخر روان دی ما وستا زندگی څنګه شو درویش د خدای هغه بیمه را جوړه نکړه جوړې دې شو خدا یا را جوړه نکړه زما زړه نه هندار جوړه نکړه او باوجود د دې چې تا تلار نه ما د بل چا سره لار جوړه نه آی زبردست زبردست کمال کمال نو مطلب ما نه لوي چا سره لار نکړه شیر می جان تو وڈا رہے کرے دو کوشش داو کہ سمر دے غریب خپل جوان حالات پئی وی اگے کیو ای خما غا شیر جان تو ڈالے کرے اصل دار تو وے چے تے جوان ایکٹیویٹیز دے خروانی دی افغانستان کی سروان دی پاکستان کی سروان دی مطلب کم کم کارن چن سبا ازل بیزی دا ولان سبا کو چے خپل دنیا کے ملک آغا آمد تر مند روانی آو او کوشش کوم چې مطلب دا کومه دنیا چې د دل راو زم ما سکارونه روان کړی مې دي ان شاء الله کی با افغانستان کې امن او خیر ورسره روانو ژوند خو آرامي او پخا په نسبت باندې څه ده پرمختګ هم شوی او پاکستان کې خیر ده دلتم ګرځي دلم دلتم چې ده امن ده امن فضا د سنشت ده او خدای دې وکړي چې امنه سه په دوړ هیو دونه کې امن او آرامي او سوکالي اوسي بالکل صحیح خبر ده الله دې کې چې دا سه وشي او بس کم ده ژوند کې مسلې مسائل دي او چې کم ده دوړ ملکونو کې سم مسلې مسائل دي خدای پاک دې زړه تر زړه حل کړي امين خاص الله زم چې پروگرام شروعات وکړو اول خدای وکړي خلک غم سره دې وکړي زم چې د مینې محبت سره کچرته سره ته سناو کې چې دا غانو کو تن کو هم نن سبا ده مهنګای نه ډېر پریشان دي خلک زم چې دا سه خوشاله شي تا شعر وار وي اڅ دا لائنز دی لیکلی چاغه واور نو اکدم موډ ورته بدل شي تکه چې یو خو مهنګای ده بل غربت ته بل تبای ده مهنګای واره کې او شیرون از کزن لیکم چې ګټ پلار کوي او خروي منګا نو مهنګای باندې نه پوي مهنګای باندې څه کوي باندې ز کلی کو چې هغه جده مطلب په بوک تیری بس دا څه کچه لکه دا سه تمنې محبت ته امن سره ریلیټډ دي ځکه مهنګای خو بالکل نه دی کار پکار اسه مزرس وزیده لیدا ته منور مسوزو بیا زه اول یو دو شیرونه مې لړن غوند غزل وایم چې دا د مینې او دامن خبره دی وکړه چې کم دې خډیر ګران شي خوخی دې په یو روپیش
غم د خډیر ګران شي خوخی دی په یو روپی شي یا مندرا شي او بیخی دی په یو روپی شي واه چهر سړی دغه میوه خوري او خی خوري جنکی وننګی دی په یو روپی شي آی واه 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 کمال بل دی کې وای چې د سترګو نه میاغ سی او بزی او راضی تیر الله د سترګو نه میاغ سی او بزی او راضی ته چرته زما در پسې زړه زی او راضی کمال کمال که زرو جنکی او منځ کې نور خطا کېګم چې ته له مخامخ شبرانه خل زی او راضی داخله د کفالج ده د زرو جنکی او منځ کې نور خطا کېګم چې ته له مخامخ شمرانه خل زی او راضی هغه جنې چې زې دا وګیرو ما زما وا ازله اوس مکر واړ زی او راضی واه ظلم در سر واڑو نا پس بیا سے چل کی گی سے واڑو سی اور اسی پتا سے سے چل کی گی بیا کسی خوڑی کی وزیری کسی سڑے نشی ویلے وای موږ سره خدا ظلم کی چې اوس هغه وړه زی او راځي نو وړه ته خیر چرته ماما ټافیاره مافیاره وته وای نه خو واده نه پس راشی نو ویدا سوک تو ویدا دے ماما دا نو ازل در نہ ماما خود جوڑ سے ہے اس بھلا یو خبر ادا کنا لکا قبل چا سر میدا خبر کڑے کہ رڑے سڑ موڑ تے اڑے وے کنا اوتا چ دے زم و خند ولا مدی دین کی بنی مخد ولی خود دے و خندل نو اگ پوزیشن دے چینج کو اگ کنا ماں دے کہ چینج کر چ ماں چ خفگان نشی در مان کنا زکہ چ دا مین محبت جدائی خبر راشی کنا نو بیا سڑے خپشی نو ما دی اٹینشن ڈائیورٹ کر مل چ خپا نشی خود کہ خفایم کنا مدا لیدن کی چ ناستی دوی ڈیر خفئی مانا بولے زکاریو ما سره مخ شي ما ته یار دا خو زما د ژوند خبرې کړې دي ته مې دومره جوړلې نو زما نه یې جوړلې دوی ورته جوړې سم یار دا چې بخل وا خو زړه خبرې دې کړې کنه دا هوې د زړه خبرې مې کړې نو دا وسم چې کوم شاعری کوم مطلب کنه یعنی دی په کې ځان وی دي نو تا چې ده لکه هویم خفغان موډ تل سیډ موډ تل خو تا هویم راو ګرځول نو بس دا سبا ودا مړل شي یار دا خو خان دې موږ په غم جن نه دا به موږ او وای وره غمه نور تباہ برباد کړه خیر زه پتا سو بالکل نه خانه مزه صرف ازل ته دا خبره ډېر خوګو کړه چې اوسې ماشومان زی او راضی لکه دور افسوس مقام سره غریب پر چې اوسې هغه ماشومان زی او راضی نه یار دا ما ځان ته دې لیکل دا ما ته و دس خبره کړه دا یار دا سې ډیر کیږي ما څه مسله وای شاعر د خبره زړه خبره موسلی لیکي نه نه زه چې دا ټوله خبره د ولس کوم زی دا تا ازل سره دا چلن د شوه نه نه زه ما مینه نه کړې ما مینه نه کړې دا کی دې نشي چې تا شاعر مینه نه کړې دا کی دې نشي ما هر سړی کتل د غاړو کتن کو اچ چوک وای کنا چې نن سبا چې ما مینه نه کړې زه چې دا غلط خبره ده هر چا به مینه کړې شه دوکه به خړلی او اوس په تو بګار ناشتي ته سوي چې زه تو بګار یم چې دا خبره کو چې ما مینه نه کړې زه ته تایم کنه 100% زه شور یم چې تو بګار ناشتي خدا ته منی نه دا زکیره دا خو تباہ او برباد دا ختم د مند خو زم چې زندگی ختم شوه ده په دامینې محبت مند زکه خود نه غریب نه انداز شه جوړ ده تاسو ته سکرین مند او کچو کو ته ګوري چې مینه کې سړی سره داس تل کیږي نو دا به سړی د مینم نه کوي لکه څنګه زکی سر ازلا شیر دې مکمل کړه کنه بل راته وای هو هم درته بل راته وای سیٹ شاعری بہو کما یار سیٹ بول رہا تھا کوی دس چت مستار ہن می نے محبت ول لے ول نکوی لگا تا غزل دے مات شے دا سنور شیرو نے چے دد زڑن نے بیماری بد خراب کڑی زبردست پر ازوان یا شکی بد خراب کڑی واہ دد زڑن نے بیماری بد خراب کڑی خپل ازوان یا شکی بد خراب کڑی کلا کلا د ملګرو خوات هم زدا او تاک دا تنہائی بد خراب واہ کمال دا شیرونه میزان دلی کلی کنه پختل جون زبردست کله کله د ملګرو خوا ته هم زدا او تاک دا تنهایی بده خراب کړي د دول یو دنیا غم بدر نه هیر کړي جدای دی یو سړی بده خراب کمال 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 د دلو یو دنیا غم بدر نه هیر کړي جدای دی یو سړی بده خراب کړي د ډاکټر غم به کم نه کړي ازلا د سیګریټ تو لګي بده خراب کړي اوه اوه کمال کمال دا اوس خیالي دی خاج ته مخ کې نه ونه وې یار ته سیګریټ مو هیڅ نه ما هیڅ نه ما زامل نه لره مزه به کی پاک سړی یا یار چې دا شیر دے گا نا مطلب ماحول میرا خست ہے دا ستا جوان سر نہ ریلیٹ کو مزہ او تھینک یو بھی ہم مانا نا یار کنے تو کچھ سی بھی اگا جے ڈنی ڈن بیسی بس دن کی ٹاپ ہو لگی چ داندا کی سزا دا اس نے مخ پخپلا خندے مڑے را کنٹرول کرے وا تا اس مخ پخپلا خندے ولا زا ما ول لگ بخب گانو کم در سر زا
ژوند د فلم غوند نه دی چې بتیر شنه جانان د سړی زوی دی چې بتیر ژوند د فلم غوند نه دی چې بتیر شنه جانان د سړی زوی دی چې بهیر شي چې کوم خوله خو خو دوله یاران وی چې تر سو موږ تر سیګین وګندیر شي چې کوم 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 چې موږ تر سیګین وګندیر دا وسه ما سره مشه وی دی چې موږ تر سیګین وګندیر زه خو هم چې ډېری پروپر بیا غند بل ډېری ما ته خدای له پوره دنیا پر بزوین چې پرنس چې موږ تر سیګین به ډېر شي ډېر شي ها چې کوم خپل خو کو دول سي یاران وی چې تر سو موږ تر سیګین وګندیر شي او پیسې وګټه یاران به خدای پیدا کړی د حساب بنوي دومره براډی واه کمال پیسې وګټه یاران به خدای پیدا کړی د حساب بنوي دومره براډی شي یا زل د لگان ور تخکاری گو بس چې چرته غمی موږ نه بچا بیر شي دیکھیم شک نشتا کمال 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 زبردست دا ته ما زړه خبر وکړه دا مطلب موست خو ته خلکو خبرې کوي کنه نن دې دا ما حصے وال شیر ویل دا دې بالکل ما وال ویل نور ومه ځان دم بل راته وای مزیدار غوندي ډېر به په خوارا ترا کړي وای ډېر به په خوارا ترا کړي وای خدای قسم موږ سړونو ته قتل وای واه ډېر به بخارا ترا کړي وي خدای قسم موږ زړونو ته قتل وي کاش کې د ځان عادت کولې نه سو کلو نه مخ کران تللې وي واه کمال کاش کې د ځان عادت کولې نه سو کلو نه مخ کران تللې وي جخت می سینې پورې نیولې وي زړه می تنگ دی دا وخت راغلې وي اوه هو هو کمال کمال جخت می سینې پورې نیولې وي زړه می تنگ دی دا وخت راغلې وي او جنگ نه وي حساب نه وي کتاب نه وي زو او ته ملو نه خپلې وي اوه هو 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 کمال کمال جنگ نه وي حساب نه وی کتاب نه وی او زوی او ته مين نه خپل وی واز ل شپه مشاره نه او کې وی ډیر شاره نه او د کابل مرکز ډیر ډیر واز ل شپه مشاره نه او کې وی ګوتې په ګوتو کې را کړې وی جخت می سینې پورې نه ولې او مې تنگ ده دا او چې را کړې وی ګرمي ډیر سخت ده ګل سینې پورې جخت مانی سن سبا ګرمي یار دا شاعری د دې کې هر څه ویل کی ما غلک موسم گرم دی نه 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 دا خو موږ وایو مطلب کنه دا مطلب د خلکو د زړونو خیال ساتو کنه نور څه نه ای نه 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 دا څه خبرم نه ده زه خو هم څه ګرمي ده کنه که موسم د هم ګورو چې کله یخنی نو دا خوان کوي خو چې کله ګرمي دا خوان نه هي نه او ګره کتن کو ازل سره غپ شپ نورم ډیر خوان کوي خو چې کله ټایم شورت نو سړی پساو زی بچي ازل سره به غپ شپ لګاو مخو زوال فلحال ټایم شورت ګو گانو کتن کو دور رہو خنه زوس خبر نشه کوله ما دا خېټ کې مدر سٹارټ شوه دا گانو کتن کو هغه د زکی چکم د مینه محبت چ سل ور تبا شوه دا ریسیپی مکمل شوه دا او دا مینه محبت چ دغه سړی انجام چکم دا زکی والدا اوس دی وخت تھینک یو سو مچ زل پروگرام ته تک پاره خوشاله سه یو جهان مننه ته کلم راشه نو په خلکو چهره باندې مسکار راشي او د خلک چکم دی خپل غمینه محبت چکم یې غا یو نو سټوریز ورته خپل لګي دا هم غټه خبر چې خلکو زړه وال چکم د خپل پین سره نکل کوي او بیا خلک ګوري بټ تھینک یو سو مچ یو جهان مننه خوشاله سه راتک پاره غنو کتن کو پروگرام تایم ختم شوه امید لرم چې ازل سګرام تاسو ډیر خوښ شوي نیکسټ تایم غنو کتن کو ازل ته بیا هم دعوت ورکوم چې کله پاکستان ته راځي نو ډیفینیټ شو کی درازی اور آئی نوڑا کو تن کو ماتا ازلتا زکی ترا کو عزت اللہ حافظ پاکستان زندہ باد